اختار بختوار مرحبا رزا رزا زموز رزور زلون متدوار رزا رزا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. د افغانستان اسلامي امارت مشرتبه او رئيس الوزراء او طول وزير صاحبانو رئيس صاحبانو عموما د افغانستان اسلامي امارت طول منصبينو ته او د ګران هواد محترم او قدرمنو هوادوالو ته د کوچني اختر پر رسیدو سره د اختر مبارکي وایم. الله رب العزت وکي چې روژه مو په ښه طریقه سره لرلې وي. ګرانو هیوادوالو، زموږ ملي پولیس کوشش کوي او زیار باسي چې تاسو امنیت په ښه طریقه سره سرته ورسوي. دغه د اختر خوشحالۍ تاسو په پرامن په ښه فضا کې سرته ورسوئ. په شتمنو خلکو باندې غږ کوم چې په دې د اختر خوشحالیو کې د غریبو مسکینو د کونډې یتیمانو لاسنیوی وکړي، په خوشحالیو کې خپل ځان سره شریک کړي او په خپلو امنیتي ملي پولیسو باندې غږ کوم چې د دې اختر هغه خوشحالۍ چې موږ هیوادوال لمانځي او د دوی امنیت په ښه طریقه سره ونیسي. الله رب العزت مو حافظ او نصر شه. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.